د سپین بولدک او چمن ترمنځ د دروازې د تړل کېدو څخه 12 ورځې تیریږي. د دغه ستونزې تر ټولو ډېر زیان د انګورو هغه سوداګرو او باغ لرونکو ته رسېږي چې ټوله کال یې په هند او پاکستان کې د خپلو محصولاتو د خرڅلاو خوبونه لیدل. په سپین بولدک کې د دروازې دا نامعلوم برخلیک څه هم اوس د سوداګرو انتظار پای ته رسولی، خو سلګونه نور کسان چې د دروازې په دواړو غاړو کې ورځنی کاروبار لري لا هم هره ورځ د دروازې د خلاصېدو انتظار کوي. دوی له ازادي راډیو سره په خبرو کې له دواړو غاړو غوښتنه وکړه چې دا ستونزه ژر تر ژره حل کړي. هغه خلک راوښتی چې کاروبارونه د دې ولاړ دي، دوکانونه د دې ولاړ دي، شرمان د دې ولاړ دي، خاوندان یې ګرد روخوا ولاړ دي، ټوله مخلوق بېکاره دي، ټوله کاروبار بند دی. د ګمرک مزدوران دي، د دې تقریبا زر کسه بېکاره ناست. زه د کندهار د ولایت سپین بولدک د ولسوالۍ څخه خبره کوم. نوم یې سردار محمد دی. دغه دروازه نن یو ولسمه د ولسمه د سیبان د په دغه بولدک ولسوالي کې دا خپل د شنګاو شی نن لري. بیا دغه دروازه او د کاروبار به ما صدا خپل د شین لا په ګمره کې خواران کارونه کې لا په دمنډي کې کارونه کوي. دغه په بندسې ویجو خواران د ماشام هغه ولا کلری دغه رقم خلنګ سه 1500 300 سل او 200 غوانی د بل څه پوری دی. ماشام ته کوټه شی مې ولیدا د سو تر سو پوری باندې دا رقم مړ دغه خواهش چې دا دروازه یې لاسي ورور دغه رقم خواران سم مریضان دلې پراته یې په شپو شپو پراته یې مړسې نه یې لکه چې دوهرې واړو نه دا خواته را یې لکوي. هر دا دوه ملکو خو رکېدنګ نهشته د جې خوا هم د جې خوا پښتانه د افغانستان خلک دوهرې پراته دي. د هغې خوا هغې هم د جې پراته هغه مخه دوستان زله لري یو بل ته به یو څوک ورځي. دا به څو تر څو پورې دا رقم بند دی. په عینې وخت کې چارواکي وایي چې پاکستان غواړي چې دروازه بنده وساتي ترڅو خلک او سوداګر پر خپل حکومت فشار راوړي او بیا خپل ځینې شرطونه په ومني. په سپین بولدک کې د څلورمې سرحدي لیوا کمیسار محمد علي داوري ازادي راډیو ته وویل چې له پاکستاني چارواکو سره یې څلور پرله پسې ناستې کړي او دغه راز هره ورځ ټلیفوني تماسونه هم لري. د نوموړي په وینا په هر وار تماس سره پاکستاني لوري په خپلو شرطونو ټینګار کړی. د داوري په وینا له دې شرطونو څخه یو دا دی چې د دواړو هیوادونو پر دروازه به د رسمي سرحد په شان هر سهار پوځي مراسم ترسره کیږي. بل شرط دا دی چې افغانستان باید په خپله خاوره کې د پاکستان پر ضد د هر ډول کړنو مخنیوی کوي. د داوري په وینا پاکستاني چارواکو دریم شرط له افغانستانه د پاکستاني کارګرو نه ایستل یاد کړي. د دوی داسې سیاست دی چې یوه لحظه درته وایي اوس دا کار کوم ولې بیا په هفتو باندې هغه دا وړاندوینه نسم کولی. که چیرې دوی سم ما سره پر اصولو برابر رفتار وکړي پرون باید لار خلاصه شوې وای، ځکه چې د وړمه ورځې د جلسې په اعتبار باندې چې موږ خبرې وکړې دوی دا وویل چې سبا به زموږ اخري ورځ وي. که چیرې زموږ ستاسو جلسه ختمېږي هغه لحظه به دروازه هم خلاصېږي. متاسفانه جلسه ختمه شوه ولې دروازه خلاصه نه شوه. د سپین بولدک او چمن ترمنځ دروازه وروسته تر هغه وتړل شوه کله چې پاکستاني مظاهرچیانو لومړی د افغان سرحدي ځواکونو په مخ کې د افغانستان بیرغ ته ور واچوي او تر هغه وروسته د اسد په 28 نېټه یو شمېر افغانانو په ورته توګه د پاکستان بیرغ ته ور واچوي.